د امیر سالار صاحب نوې نظم ټولو مسافرو ته ډالی. امیر سالار صاحب وایي چې مړه زموږ د مسافرو به لاسه اختر وي، داسې اختر وي لکه دلته کې چې نه اختر وي. مړه زموږ د مسافرو به لاسه اختر وي، داسې اختر وي لکه دلته کې چې نه اختر وي. بېګا له شپه ده لوی اختر، شپه ده په مسافرو، در په در شپه ده. خدایا حیران یم چې څه ولیکم، د اختر شپه که پښتانه ولیکم. د یتیمان شان خفه ناستې، شونډې وچې او نازړه ناستې. ما په پردي وطن اختر ولیدو، ما دلته څومره مسافر ولیدو. ما په پردي وطن اختر ولیدو، ما دلته څومره مسافر ولیدو. نه یې په مخ باندې خندا ښکارېده، نه خوشحالي وه، نه دا ښکارېده. زه غریب نیولی شوم، ډیرې ته لاړم. بس لنډه دا وه چې کمرې ته لاړم، نه په کمره کې مې مزه وروره، سا عجیبه غونتې قصه وروره. نه په کمره کې مې مزه وروره، سا عجیبه غونتې قصه وروره. څلور دیواله خاموشۍ ونیو، رګونه ټول مې د مرۍ ونیو. په زړه مې څومره سقالت تېر شو، راباندې خدای و چې قیامت تېر شو. په شا مې وکتل، مور نه وه، د اختر شپه وروره او خور نه وه. خپلې کمرې نه زه بهر وتم، تلوار مې وکترې نه زر وتم. خپلې کمرې نه زه بهر وتم، تلوار مې وکترې نه زر وتم. چې پام مې وکړو لکه غر ناستو، بهر په ځمکه مسافر ناستو. سترګې دواړه د ژړا ډکې وې، لکه چې څرنګه زما ډکې وې. ما ترې پوښتنه اډوونه کړله، نه مې خبره ورسره وکړله. زه په ژړا د مسافر پوه شوم، د اختر شپه وه، په اختر پوه شوم. زه په ژړا د مسافر پوه شوم، د اختر شپه وه، په اختر پوه شوم. واپس روان شوم، کمرې ته لاړم، د ارمانونو مخبرې ته لاړم. لږ سات مې هلته کدما وکړله، بیا مې په زور دغه ټپه وکړله. مسافرو ساختر وي، د مسافرو ساختر وي. ماښام پردي دیوال ته مخکې وژاړي، نو اختر د هغه چا اختر وي چې مسافر نه وي په خپل وطن کې وي. نه اختره مونږ مسافر یو، اختره مونږ مسافر یو. د مسافرو خلکو نه وي اخترونه. د اختر شپه په سلګو تېره شوه، د اختر شپه په وسوسو تېره شوه. د اختر شپه وه، په سلګو تېره شوه، د اختر شپه په وسوسو تېره شوه. سهار چې موږ له د اختر لاړم، سنګېدلی او نهار لاړم. ما په زرګونو مسافر ولیده، ما په مانځه کې د اختر ولیده. نه چا یو غاړه سمدستي راکړه، نه یې د اختر مبارکي راکړه. نه چا یو غاړه سمدستي راکړه، نه یې د اختر مبارکي راکړه. واپس مې لاره د حجرې ونیوه، واپس مې لاره د دیرې ونیوه. واپس مې لاره د حجرې ونیوه، واپس مې لاره د دیرې ونیوه. امیر سالار څومره سهار خپه شوم، امیر سالار څومره سهار خپه شوم. امیر سالار په لوی اختر خپه شوم، امیر سالار په لوی اختر خپه شوم، امیر سالار په لوی اختر خپه شوم.